ممكن تحتو بولوي كلا بوتا كاتو بولوي اغي بولو يلا روح على جنب ولا مكمل على جنب كتا ولا ها بقى اليوم اقول لك عليه هو مبني اتاجي كوري تخيل خلاص سير عبد الله كوري كوري لا ولا لا روح كوري اذا كتي كوري كوكو اذا كتي गाड़ी से तक है ला रसूल का गोरे खोल जान ले साथे दो बोलो जान ले साथे दे ड्राम दा पारा दा कट दरगिरा पारा यार बस ला पारा को जान पाता कल बाजार वाला दी दुकान का मुकम्मल तबाह बर्बाद को या अल्लाह मोटरी कभी दारी डी सेवा डीसी सेवा उसे टाका दे दो पुलिस लाइन के या तो तनुर मकबो तेरा पारा करे फिर बता लेके करे फिर बाबा मुकम्मल जेरियाब दे दा को खोल दे करे दर फिर बाबा लंडे बाजार दे ताकि तो खोला दा तख्ती ऐसे बोलो कभी दारी समुद्र वादा हो रहे तो खुदा पारा फिर बता कोई रावण से तारीख का शुरू हो रहे या अल्लाह पाक खैर खुदा पाक खैर अदा को ये समुद्र रिस्क कर बाकी सब फिर बाबा को निशा को गाड़ी रवान करी या अल्लाह पाक खैर अल्लाह पाक खैर हो अल्लाह दे खैर हो अल्लाह दे खैर हो की अल्लाह दे खैर हो की या अल्लाह पाक खैर हो या अल्लाह खैर हो की फिर मुबारक खैर हो की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तासीन दा बिल्कुल द पीर बाबा जामे मस्जिद द पीर बाबा मजार लंगर खानी बिल्कुल महदा और माशाल्लाह दसे पुल रखशे दे ये बाय बादा होदे पुल रगोलता अस्कर रिवार्ड पकार दे कोटी में रख करिया को भले मक्का में रख करी पकार जागोला इनामात वाला वर्क सरे वाला शीट वाला वर्क की दा पीर बाबा खोल दे पीर बाबा खोल दे नवीद में राखले करे और नवीद रो वक्त करे टीएमए टोल मख रासी दी अरे बांधे जी हां अच्छे बल्ला जी रो रे वक्त जो नवीद रो खवस रागे बहामा एमरे ता वक्त रा तस्वीर है कम तुमका टीएमए रो ने टोल मख रासी दी औकार कियो او خبرم کول دی پول راول والا هغه خو یو غټه انعام پکار سه راولي چا دا ډیزاین کړی چا منظور کړی چا پسی پر کېدلی یو چې راولي د پیر با جماعت مه ته الټه ځوړن کی دې په تو غره دې په دا درې مسرونه پیرا شو دومره کچ په کې لګولې دي چې هغه پناله کې څنګه لګیا دا پیر با خپل ته لګول چې پیر با مشهور او خپل چې هغه کال کې بدري پیری تباہی کیو اته لګولې دا دې په تاسو کوره بدري سروش پکاته ونی راغلي په سرو کا خطر هغه په جاو دا په چې کې مې دي لنګر خانه ته جمعات ته د کورونا داخل شي د انتخابي زیات نقصان کړی دی زما خپل دا دی چې د پاکستان کې حکومت یې قانوني سیداره بکی چې کوم محکمې دا پل غلط ډیزاین کړی چې راونی شي او ټول حکومت تاوان دیوالي لازم تكتب لي موبايل كويس يجي معايا سيلفي خذ سكار نتيجه انا ده دور اسمه اكتيو كا سيدي ما موبايل خا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یاران دوستانو پکړو بازار کې ډېر سیلاب راغلی دی او د پکړو واتاڼم په وګو کې مکمل ډوبه ده دعاګانې کوي الله پاک خیر کړي او ډېر تندرونه به راغزار شو او مهرباني وکړئ دعاګانې ډېرې کوئ چې الله پاک نور خیر کړي ډېر نقصانونه به جوړ شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا ټیم زایم ملکپور پروډ باندې دا ملکپور پړ لري د بشونه چې کوم راغلی په ویډیو چې ما څنګه غره پټای لري نظامو لري او دا کوم دې دا بشونه راغلی بشونه پړې پړ لري تاسو پلیز مهرباني وکړئ داخل کورونو مرتب شي وي او ډیر زیات تکلیف کړي هغه کوي چې څنګه کړي چې زم پورا تعالی دا پړ ډیر زیات انتظار راغلی دا وګورئ د ملکپور وړاندې تاسو क्या करे दा दरगिरा पारा यार बस दा बाजार वाला दी दुकान का मुकम्मल तबाह बर्बाद को बड़ा पड़ लगा ले बताएगा दा पॉलिसी जो शिव ये काट कभी दारी डीसी सेवा कुछ कासा रेजर पुलिस लाइन के या तो फिर बाबा मुकम्मल जेरियाब दे दा को खोल दे करे
دا پیر بابا لنډې بازار دی راکې دونه خوړه دا تختې هسې دا وړو وینئ دا کوڅې دي د خدای دې لپاره کوڅو کې دا لرګي را روان دي دا کمې داري زموږ آواز اورئ د خدای لپاره هغه د ملکپور راخوړ د بټای خوړ راغلی چې په دې روډ پیر بابا بازار باندې راغلی دې خوا یې غټ غټ دی راوړی خدای پاکه خیر دا کوي یوازې زموږ رسکي کې راوي سو پیر بابا غوړي نه کوي ګاډي روان کړی دي یا الله پاکه خیر अभी तक हमें 40 से ऊपर लाशें डेड बॉडी रिसीव हो गई है जिसमें ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन हैं तकरीबन इसमें मतलब 25 के करीब ख़वातीन है 18 से ऊपर मतलब ये बच्चे हैं और मैं आवाम से अपील करता हूँ काइंडली हमारे साथ कोऑपरेट करें यहाँ पर बहुत बड़ा रश बना हुआ है सारे लोग वार्ड में घुस जाते हैं हमारे साहब को मतलब काम करने में बहुत दिक्कत पेश आ रही है काइंडली मैं आवाम से रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे साथ कोऑपरेट करें बच्चे 18 से 17-18 बच्चे 20-25 या 24-25 ख़वातीन हैं बूढ़े हैं 2-3 बूढ़े हैं एक नौजवान 2-3 नौजवान हैं या चेबल लाजी रोरे वक्त जो नबी रो खबस रागे बहामा कैमरे ता वक्त रा तस्वीर है कब तुमका टेमे रुना जे टोल मक्का सिदरी दे औकार कियो او خبرون کول دی پول راول والا داغه خو یو غټ انعام پکار سه راولي چا دا ډیزاین کړی چا منظور کړی چا پیسې پر کېدلی چې راولي د پیر په جماعت مه ته الټا ځوړن کی دې په تو غره دې په دا درې په سره پیرا شو دومره کچ په کونه پکې لګولې دي چې هغه پناله کې څومره لګیا دا په خپل لګول چې په هغه مشهور خپل چې هغه کال کې بدري پیری تباہی کیو اته لګولې دا دې په تاسو کوي بدري سروش په تاونه راغلي په سرو کا خطر هغه په جاو راوځي کې دي څنګه خانه ته جمعات ته د کورونا داخل شي د انتهایی زیات نقصان کړی دی زما خپل دا دی چې د پاکستان کې حکومت قانوني اداره بګي چې کوم محکمې دا پول غلط ډیزاین کړی چې هغه راولي شي او ټول خطا تاوان دی والی بلا خیال کوي نه کا मुझे दस्तू बोल वे कल बता काटू बोल वे हमें बोलो अल्लाह ताला का अज़ाब वो बाजे तो पर मुतबर में तमर खतरा करे हां कोई जरिया आप बोल पकड़े वो हालात क्यों नहीं कम हालात आता नहीं करे काय करे से राब ले करे रावण ने करे रावण ने रू रू कोई इजापती करे पुरबो की इजापती रखते ना पारा अल्लाह रसूल का गोरे खोले जान ले साथे तो बोल जान ले साथे ड्राम दा पारा दा तो कट लड़की दा पारा यार बस दा पारा को जा पकड़ा कल की बाजार वाले दी दुकान का मुकम्मल तबाह बर्बाद को या अल्लाह कमी दारी अडी सेवा डीसी सेवा तो तासे रेजरो पुलिस लाइन के या त नूर मखबो खतरा पारा करे फिर बता लेके करे फिर बाबा मुकम्मल जिरियाब दे दा करे फंड दे करे तारे फिर बाबा लंडे बाजार रे रंग ने खोला दा तख्ती ऐसे बोलो खतरा पारा कमी दारी हम का वादा हो रहे दा करे पर तो रामो की दारी का शुरू करे तबाही करे फिर बाबा या अल्लाह पाका खैर खुदा पाका खैर अदा करे आवाज हमको रिस्की के रबाई तो फिर बाबा को नहीं करे गाड़ी रवान की या अल्लाह पाका खैर अल्लाह पाका खैर वकी अल्लाह दे खैर वकी अल्लाह दे खैर वकी या अल्लाह पाका खैर वकी या अल्लाह खैर वकी खैरुल मालिक खैर वकी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम बिल्कुल नबी बाबा जामे बाजार में तमर खतरा करे हां माशाल्लाह तसे फुल रखशे दे ताई बारे होते फुल होता अस्करी वाट पकड़ दे रू रू कोई इजाफती करे कबल मक्का मेरा करे पकड़ दे होला इनामात होला वक्त से वाला शील्ड वाला वाती फिर बाबा फल दे फिर बाबा फल दे यार बस दा पारा को जा पकड़ा कल की बाजार वाले नबी में रागले करे नबी रो वक्त पर टेमे टोल मक्का रासी दे या अल्लाह अरबान दे कमी दारी अडी सेवा डीसी सेवा तो तासे रेजरो पुलिस लाइन के या त नूर मखबो खतरा पारा करे फिर बता लेके करे कैमरे ता वक्त मुकम्मल जिरियाब दे दा करे फंड दे करे टोल मक्का रासी दे बाजार रे राके दोना खोला दा तख्ती ऐसे बोलो او خبرون کول دی پول راول والا هغه خو یو غټ انعام پکار سه راولي چا دا ډیزاین کړی چا منظور کړی چا پیسې پر کېدلی یو پیرای وړه د پیر په جماعت مه ته الټا ځوړن کې आवाज موږ رسکی کړه باندې سو پیر بابا کو دې په دا درې په سره پیرا شو
دومره کچ پیپونه پکې لګولې دي چې هغه په نالۍ کې څوک نه لګیا دا د پیو خپل ته لګول چې پیو هغه مشهور او خپل چې هغه په کال کې د درې پیری تباہی کیو دې لګولې دا دې په تاسو کوي درې سره شپه تا ونی راغلي په سره کا خطر هغه په جاو دا په چې کې دي لکه خاني ته جمعه ته د کورونه ته هرشي له انتهایی زیات نقصان کړی دی زموږ خپل دا اړه چې د پاکستان کې حکومت یې قانوني سیداره بکی ماشاءالله د کوم محکمې دا په غلط ډیزاین کړی چې راولي سي عسکري باندې والی کوټې مې راکړی او بلې محکمې راکړی په کار چې هغه انعامات ولا ورکی سره ولا شیټ ولا ورکی دا پیر بابا خپل دی پیر بابا خپل دی یا الله الله دې مرحم وکي الله نبی دې راغلی غره نبی دې وخت کې ټی مې ټول مخ راځي ټول مخ راځي نو اوس په تاسو نه حالات ته کم حالات دې راغلي هغه کې چې دکان کې چې بل لازم ضروري وخت جو نبی دې خو سره په هغه کیمرې ته وخت را تاسو نه کوم څنګه ټی مې رونه دې ټول مخ راځي او کار کیو او خبرون کول دي پول راغول والا هغه خو یو غټه انعام په کار سره راولي چا دا ډیزاین کړی او چا منظور کړی او چا پیسې پر کېدلی او چې راولي د پیر جمعات مه ته الټا ځوړن کې دې په کو غره دې په دا درې مې سره پیرا شو دومره کچ پیپونه پکې لګولې دي چې هغه په نالۍ کې څوک نه لګیا دا د پیر خپل ته لګول چې پیر هغه مشهور او خپل چې هغه په کال کې د درې پیری تباہی کیو دې لګولې دا دې په تاسو کوي نظام موجود دي سره شپه ته ونی راغلي پاسو کا خطر هغه په جواب او په کې دي لنګر خاني ته جمعات ته د کورونو ته هرشي له انتهایی زیات نقصان کړی دی زموږ خپل دا اړه چې د پاکستان کې حکومت یې قانوني سیداره بکی چې کوم محکمې دا په غلط ډیزاین کړی چې راولي سي او ټول حق تاوان دی والی یا الله الله دې مرحم وکي الله طرف عذاب او په منتخب نمائندگانو کې خپل پاس به شکر گزار یم کوي ټول مکه سره اوس په تاسو نه حالات ته کوم حالات الله خیر یا الله خیر غالي مکه کې شو دکان کې اره په ما ورکړې موټري یا الله پاک خیر چا غاډي به زه ولادي مې ته رول غاډي سیټ کړه غاډي سیټ کړه سره ویني دا ورسره غاډي سیټ کړه رول غاډي سیټ کړه السلام علیکم یاره چې څومره دا ویډیو ګورئ نو کایندلی کوم کنسرن ډپارټمنټ دی هغه نمبر 1 نمبر 2 دی یا نور سیاسي ډپارټمنټ دی کایندلی هغه ته زما دا میسج دا ورسوي دلته کې موږ سیلاب راځي کړو پیر بابا بلکې روډ چې کوم دی مکه مسجد هغه ته مقامه زموږ کور دی کتور ته سوال دو بلکې خبر واره چې نظام موجود دی دا ټیم دی خلک ته اول تباہی کړي پیر بابا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یاران دوستانو پکړو بازار کې ډېر سیلاب راغلی دی او پکړو واتاڼم په وګو کې مکمل ډوبه ده دعاګانې کوئ الله پاک خیر کړي او ډېر تندرست پکې راګزار کړي او مهرباني وکړئ دعاګانې ډېرې ډېرې کوئ چې الله پاک نور خیر کړي ډېر نقصانونه به جوړ شي No le. سرک شیری دوی زنان